السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو روغ او جوړ اوسئ. نن بیا یو خوندور معلوماتي بنډار سره تاسو په وړاندې یو. دوه مهمې موضوع یو خو دا چې زموږ ځوانان ټول څنګه چې دا ټکنالوژي پرمختګ کوي نو خلک دا فکر کوي چې هر څوک ګوري هغه وایي دا به خامخا وایي ده به جراحي کړي که نه. نو په جراحیانو کې مثلا د سترګو نن سبا د شونډو ډېر زیات دی چې شونډې غټې کړي او سترګې څه رقم کړي او دا ټول شیان راغلي دي. دا زموږ او ستاسو په فایده باندې هم دي ځکه چې زموږ او ستاسو چې کوم سکین دی یا زموږ چې کوم سر دا ډېر وخت پورې تازه او ښه پاتې کېږي. خو دا غلط په هغه ځای کې دی چې په کوم ځای کې دا استعمال په دې د دې په استعمال یا د دې په طریقه څوک پوه نه شي نو هغه په ځای دی چې تاسو ته فایده در ورسوي تاسو نور هم بدرنګه کړي او کولی شي چې که تاسو د کاسمیټک سرجري ورته وایي یا په دې کې که تاسو غلط ټریټ شي ستاسو سکین یا ستاسو د مخ کوم ځای نو هغه بیا تقریبا ناممکنه ده چې بیرته هغه په هغه صحیح حالت کې راشي. نو ډېر دې ته متوجه اوسېږي. نو ځکه ما غوښتل چې بوټاکس په هغې کې یو شی چې ډېر مشهور دی بوټاکس دی که نه. نو بوټاکس څه ته وایي په دې باندې هم خبرې کوو. زه به د سټوډیو نه باندې ډاکټر صبور زما میلمه دی د هغې کلینیک ته به ځم او پریکټیکلي به هغلته درته ښیو چې دا بوټاکس څنګه کېږي دي باید موږ او تاسو کومو خبرو ته پام ولرو او بوټاکس د کومو خلکو دپاره ډېر ضروري ده. صحیح ده. او بیا د هغې نه وروسته چې موږ او ته زه خو د وړکوال نه خبره اورم کوم کوچنی چې په کور کې ډېر ځړل نو دی به دا د نظره شوی ده. صحیح ده. او زما اوس هم په یاد که نه کله وایي زما سترګې داسې چې زه ستړې یم یا دغه مې نه مړ ده ته تللې وې فلاني ځای ته د نظره شوي ولا د فلاني واده ته تللم چې راغلم داسې مریضه شوم په نظر شویم. ښه دا نظر زموږ او ستاسو په جامعه کې دې سره موږ ډېر زیات دا خبرې اورو. نو ډېر محترم استاد طارق صاحب له ما سره په دې خپرونه کې دی د نظر په باره کې به د هغې سره خبرې کوم. تاسو د دې دواړو موضوع په باره کې کولی شئ چې د انسټاګرام د لارې د بنډار او د بنډار فیسبوک د لارې او د بنډار ایمیل د لارې خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ ځکه چې زه خو ډېرې پوښتنې لرم د خپل میلمنو نه په دې موضوع باندې. دغه موضوعات زه غواړم چې موږ او تاسو دې باره کې دقیق معلومات باید ولرو که نه چې دا څومره صحیح دي څومره غلط دي او واقعیت څه لري. صحیح ده. نو همدې سره ځم د اشپزخانې خواته چې یالا جانې بیا ډبل روټي سره کتر کړي دي چې نن بیا چی پخی. خوش آمدید نجیبه جان. خوش آمدی. خوب هستی؟ تشکر. بخیر. شکر. زنده باشه. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال و سرحال باشین. امشب دوست عزیز من به شما در نظر گرفتم که مربای توت زمینی آماده کنم که البته به لفظ ایرانی توت فرنگی میگن. توت زمینی داریم دوست عزیز. بوره است، پودر نارگیل است و نان دبل روتی می باشد. توت زمینی. بله توت زمینی. یک دفعه میریم روی کارتش رو میبینیم چند شده بعد از این طرز تهیهش به شما میگم. د توتو مربا لازمه مواد: توت زمینی 1 کیلو 300 افغانی، بوره نیمه کیلو 60 افغانی، ژلاتین پودر د ضرورت وړ، دبل روټي ډوډۍ د ضرورت وړ. ښه نو اوس ګورو چې دا د توت زمینی چې دا څنګه باید جوړه کی دا مربا څنګه جوړوي؟ دوست عزیز اول آب بانین، آبش بسیار کم بارین به خاطر ایده زیاد جوش ندین که مزیج بره. اولی باید باب جوش داده شه و کم نرم شه. اگه ایده که تو بوره یک جای پرتیم این خود سفت میکنه بعد از او پختن از این ناممکن است. آب بسیار کم بندازین ایده میمونین که جوش بخوره که نرم شه. وقتی نرم شده مو رقم که مربای سیم آماده میکنین یا مو شکل آماده میشه شربتش جور میکنین. بعد از اینکه نرم شد باز دوباره ایده همراه بوره جوش میدیم که ما بوره را در مغز خود کش کنه. وقتی که تیره شد لوابدار شد بعد از پودر نارگیل پاش میتیم باز یک کم دیگه بم میزه. پودر نارگیل. نارگیل یک رقم چیز است که اوش هم خورده میشه باز خودش مشکنانن. کوپرا خو نمیگه. من ایفهم ما نارگیل میگیم. بله. از او پودر نارگیلش استفاده. ناریل هندیا میگن. بله بله ناریل هندیا میگن. بعد از نان دبل روتی میتونین استفاده کنین. نان دبل روتی رو بگیرین مربا رو درش بانین باز مثل برگر واره میتونین از این استفاده کنین. برای ما بگو که چقدر این میخودت چقدر توت زمینی گرفتی؟ 1 کیلو. 1 کیلو و او چقدر به نرم کردن؟ او برای نرم کردنش 2 پیاله. 2 پیاله بله. پیاله این رقم پیاله یا پیاله؟ نه نه از این پیاله. از این پیاله تا که یکم جوش میخوره او خام نباشه. بعد از ایران مندازی جوش میخوره یعنی او خود خشک میکنه که میشه پس که تماوش سر شربت بوره پرتیشه. باز یک چند جوش دیگه که بخوره یعنی اوش دور نشه از جان خودش که بازمون مزه ازی داوش میره. یالا جان دیگه یکم رقم مزه تروشم داره. بله کم زره. باز بوره چقدر میندازی؟ بورام دیگه به نظر بدل خاینال یگان تا مربا رو بسیار شیرین خوش داره. یگان تا زیاد شیرین خوش نداره. اگه زیاد شیرین
خوش دارن برابر خودش 1 کیلو، اگر نه که خوش ندارن از نیم کیلو که کم زیادتر میتونن استفاده دیگه کنن. سوال اینمی مربا رو که شما جور میکنین ما میتونیم که یگان چیز میوه خشک از استفاده کنیم یا نه؟ بله میشه. مثل که کدام ما میوه خشک است که میتونیم؟ میوه خشک دی مثلا پسته میتونن، چهارمغز میتونن، بادام میتونن، اینی میوه رو میتونن که دی استفاده کنن. خراب نمیشه؟ نه خراب نمیشه. او را با چی رقم بنداز اگر او میخواین را که پسته میتونن، اما تو اگه خوش دارن که پسته هم تو سالم پرتن سالم، اگه نمیخواین میکسر کنن پودر کنن پرتن هم میشه، هیچ کدام مشکل نداره. اینجا نمیبینم ما ایل دی استفاده نمیشه نجیبه جان، به خاطر کمی تو زمینی که از خودش یک بوی خاص داره، یک طعم خاص داره. هم ایل که در چیز پرتی بوی ایل میگیره، تغییر میکنه، باز طعم تو زمینی از بین میره دیگه. فقط سرخیش میمانه ولی معلوم نمیشه که مربای تو زمینی است یا نه. یک چیز دیگه پرسان میکنم که نمی مربا اگر ما جور کنیم به خاطر که هوا گرمه ده و تاسو مخکې یو پروګرام کې ویلي چې باید سار لخوا مربا ډیر خوند کې په ځای دي چې هګۍ او دا شیان خوري، نو دا مربا باید څنګه موږ کیدو چې دا څو ورځې دوام وکړي خراب نشي؟ بله مطربان باید بگیرن، برای از این مطربان ها زیاد در بازار سرش بسته باشه که هوا تیر نشه. مطربان بگیرن سرش بسته کنن، میتونن از زیاد جور کنن، 2 مطربان 3 مطربان در یخچال بانن، سرش بسته باشه که هوا تیر نشه. تا یکیش خلاص نمیشه یکی دیگهش سرش هوا، یکی که سرش هوا کردن متواتر از اون استفاده کنن، او که خلاص شد باز یکی دیگهش. دست من چې هر قاشق پکې بله یک قاشق هم نزنن، یک قاشق مخصوص پاک برش بانن. صحیح، تشکر یلدا جان. او تاسو هم کولی شي بازار کې ډیر شان پیدا کیږي، خو زه همیشه دا خبره کوم هغه شی چې تاسو په خپل کور کې تیار کړئ دا غي 2 فائدې، یو خو اقتصادي هغه تاسو ډیر ارزانه ورځي، دویم چې ډیر مهمه ده هغه د صحت په وړاندې پاک سوتري تاسو مطمئن اوسئ چې دا مونږه پاک سوتره خپل لاس باندې جوړ کړی دی. او هغه خلک چې مثلا هغه شیرینی ډیر نه خوښي او شیرینی یا بره هڅه هم ډیر زیاته نه ده ښه صحت لپاره، شوګر او دا مرزونه چاغواله لپاره، نو خبره چې کور کې مربا جوړوي نغه فائدہ به ده چې تاسو هغه شیرینی دغه خپل حساب سره زیاتوي. نو زه د دمې خواته د مینه وروسته چې راځو خپل چې کوم 2 موضوعات هغې باندې به خبرې کوو. تاسو ایمیل او د فیسبوک د لارې له موږ سره ملګرتیا کولی شئ، په دې بنډار کې برخه اخیستی شئ. اوس هم دمه السلام علیکم. او نن می غوښتل چې ما سره ستاسو د ښایست ډېر زیات غم ډېر زیات فکر نو په دې خاطر باندې مې غوښتل چې نن لاړ شو د ډاکټر صبور چې همیشه زموږ سټوډیو ته راځي، نن د هغه کلینیک ته راشو چې دلته فکر کوم د کارتسي کې دی، او نن هغه په کلینیک کې مونږ ته یو پروسیجر ښیي او هغه هم دی د بوټاکس. بوټاکس نوم به تاسو ډېر اورېدلی، نن ګورو چې هغه بوټاکس څه ته وایي، د هغې صحیح طریقه څنګه ده او نورې کیسې، دا ټولې به موږ ډسکس کوو د ډاکټر صبور سره، د هغه په کلینیک کې. نو راځئ ګورو چې هغه چېرته دی، اوس په دې بلډینګ کې باید زه پیدا کړم. ګورو چې ډاکټر صبور چېرته پټ ناست دی چې پیدا یې کړو. اوکې ایسته السلام علیکم. علیکم السلام ورحمت الله. څنګه یې ډاکټر؟ جوړې په خیر ته به ښه ده؟ واه څه کلینیک څه ښایسته غټ کلینیک هم جوړ کړی. پس له ډېر وخته. پس له ډېره وخته ښه راغلاست. مننه. یو خو کلینیک ته ډېر غټ دی، بل ډېر ښه ځکي دی، ډېر امن ځکي دی. نو موږ سټوډیو کې چې دی نو د لیپس باره کې معلومات لیدونکو سره شریک کړي ول، خو نن ما غوښتل چې زه راشم او دا ټول خلک چې چغې وهي بوټاکس بوټاکس، نو ما چې ما ته هم لږ معلومات راکړي، ځکه چې جدي ډېر معلومات دې باره کې نه لرم چې بوټاکس یعنې څه که نه. بوټاکس یو چون نوی پروسیجر ده په دې ریسنټ ایرز کې زیات مروج شوی، په هغه خاطر په دې باره کې زیات سوالونه دي تر اوسه خلکو سره. اکثرا خلک وایي چې دا ټاکسین ده. زه منم چې بوټاکس یو ټاکسین و. ټاکسین چې ته بیا وایي زهر ته وایي. په اصل کې بوټاکس زهر و، کله چې پیوریفاید شو سیف سو، مسئولیت زیات سو، آماده سو طبابت لپاره. اول وختو کې سترګې لپاره استفاده کېدل، وروسته بیا
ګونجې دپاره ځواني دپاره استفاده کېدل د انټي ایجینګ دپاره او اوس په ټول بخشونو کې داخله بخش کې هم استفاده کېږي په یورولوژي بخش کې هم استفاده کېږي او د هغې موارد استعمال ډېر زیات زیات شوی ده. ښه صحیح ده. نو اوس که ماته لږ تاسو دا وایستئ چې مونږ نن چې بوټاکس تاسو مونږ لیدونکو ته پروګرام کې ښیي نو هغه بوټاکس څه دي سترګو دی؟ مونږ دوه بخشه لرو، یو کازمټیک یوز د بوټاکس ده یا نن کازمټیک یوز د بوټاکس ده. زیبایی استفاده لري چې د ګونجې دپاره استفاده کېږي او غیر زیبایی ده چې د سترګو دپاره استفاده کېږي، داخله مشکلات دپاره استفاده کېږي. مونږ همیشه دلته چې استفاده کوو د زیبایی په خاطر استفاده کوو. بوټاکس یعنې رینکلز دپاره، یعنې ګونجې چې کوم ګونجې هغې دپاره دې سره ټایټنینګ کېږي، دې سره ریلاکس کېږي. کله چې مسل ریلاکس شي، عضله ریلاکس شي، هغه وخت کې ګونجې له منځه ځي. نو ډاکټر صاحب درته وایي چې نن موږ کوم بوټاکس لیدونکو ته تاسو ښیي هغه مونږ کازمټیک بوټاکس یوز د بوټاکس استفاده د زیبایی په خاطر، د ګونجې د له منځه وړلو په خاطر، د خصوصا د ټنډې او د سترګو شاوخوا د ګونجې د له منځه وړلو په خاطر دا استفاده کوو. او معمولا دا د اپر فیس دپاره ډېر ښه ریزلټ ورکوي، نتیجه ورکوي او د پزې نه پورته د سترګو اطراف او ټنډه یا وچولي دپاره ډېر ښه ده او لاور فیس دپاره ښه ده. متاسفانه میډیم فیس دپاره ریزلټ یې ښه نه ده ځکه چې اختلاط ورکوي. میډیم فیس دا ځای ده، که غواړو چې دې ځای دپاره استفاده وکړو لاف لاین یا نزولي لاین دپاره، هغه وخت کې شونډې کې تغییر راځي، خبرې فرق کوي، خندا فرق کوي. دا به اوس څه کوو؟ په هغه خاطر په د میډیم فیس کې سیف نه ده. نو زه راته زما مخ میډیم دی که لارج دی که ایکسټرا لارج؟ نه مونږ فیس په درې بخش تقسیم کوو: اپر فیس، میډیم فیس او لاور فیس. اوکې د هر چا چې کلار دی که میډیم وي. اپر لوور میډل خبرې که نه ده د سایز په خبره سایز په خاطر نه ده، د هر سایز چې وي. نو راځئ چې اوس ولاړ شو او ډاکټر صبور سره پریکټیکلی وګورو دا بوټاکس څنګه کېږي. زه ته خبر وکړم زه ولې فوکس کوم ځکه چې زه ګورم افغانستان کې نجونه هلکان ټول خلک دې خواته ډېر زیات اټینشن د دوی او څه کلینیکونه او څه ډاکټران هم ډېر شوي دي. خو زه په خپله پرسنلي دا خبره کوم چې دا یو ډېر غټ ریسک دی، ډېر غټ. نو ځکه 100% مطمئن اوسېږي چې د کوم ډاکټر ته تاسو ځئ. صحیح ده؟ نو یوازې دا چې مشینونه ولري، یوازې دا چې ځای کلینیک ولري، نو په هغې باندې مه غولېږئ ځکه چې دا مخ یا دا زوینه چې کوم ښکارېږي خلکو ته دا ډېر حساس دی. که یو وارې خراب شو دا بیا ډېر په مشکله یا ناممکنه ده چې دا بیرته بیا جوړ شي، خو هغسې نه کېږي څنګه چې مخکې پکار. نو ځکه زه غواړم چې ډاکټر صبور په مرسته سره موږ دا خپرونه تاسو ته وړاندې کړو چې وګورو چې څنګه کېږي دا پروسیجر. صحیح ده؟ او تاسو هم باید لږ نالج لږ معلومات تاسو ته ورسېږي که نه. که ډاکټر ته ورشئ هغلته ډاکټر ته او داسې پروسیجر نه لکه ډاکټر صبور د دې لاس نه راونیسئ ورته مهرباني. صحیح ده؟ راځئ چې ځو. ښه نو لیدونکو موږ ډاکټر صبور صاحب سره راغلي یو دلته دا پروسیجر چې کوم د بوټاکس هغه کېږي او ډاکټر صاحب وایي چې زه ډېر ضروري خبرې لرم. بفرمایئ. غواړم چې څو خبرې وکړم. یو مونږ څو رقمه خطونه لرو. یو هورزنټل فرنټل لاین دی چې دا خطونه دي چې په ټنډه کې پیدا کېږي ارزنې په صورت. دې خواته ګلابرل لاین وایي چې 3 خطه پکې، یو په منځ کې وي، 2 دې خواته او کله کله دا ترانسورس هم پیدا کېږي. او دلته کراوس فیټ وایي. کراوس خو پېژنئ ټول، یو رقم پرنده ده که نه. او فیټ هم داسې دلته ګونجې پیدا کېږي. او دلته ماریونیټ لاین وایي. ماریونیټ هغه نانځکې ده چې په هغه سره بازي کېږي تارونه سره، هغه ته ماریونیټ وایي. دا ماریونیټ لاین ده. زه غواړم چې خپل نشاني وکړم. ښه تاسو نن چې کوم بوټاکس کوئ هغه د دې تندي هر مریض دپاره فرق کوي. اوکې دا د دې چې کوم د دې چې کوم د تندي کوم او د ماریونیټ لاین کوم. اوکې دا زما نشته دی، زما بالکل نشته دی. دا رقم سیف ده. دا شکل چې زه کار کوم دا سیف ده. په دې کې د برو ډراپ یا د آیبرو د غورځېدو چانس بیخي کم ده چې دا یو کمپلیکیشن ده. او کله کله دا وروسته ډېر پورته ځي چې هغه ته یو مفیستو ساین وایي، یعنې د شیطان پرستانو هغه علامه چې ورځې ډېر پورته کوي، هغه یو کمپلیکیشن ده متاسفانه. زما مارکینګ خلاص شو او زه غواړم چې خپل کار شروع کړم. بسم الله کوي ډاکټر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. یوه جوړه دستکشه دا ډېره مهمه ده. دا آفیس پروسیجر ده، یعنې کولی شي په هر معاینه خانه کې وکړي هر څوک.
ها انستیزیا یا لوکل لوکل ته ضرورت نشته اکثرا ما ورته ورکړی کریم اما جا ضرورت نه پیږي کله کله کولد انستیزیا سره هم کېږي چې یو آیس پاک واخلو هلته یې کېږدي یو څه وخت دپاره هلته خپله درد له منځه ځي سرتان وسط بانید اطراف چشم خلاص شد میم سر پیشانی سترګو اطراف خلاص شو د سترګو چاپیره دا گونجې خلاص شو راځو ټنډې ته صحیح ده بس دومره خبره وه ډاکټر صاحب او تاسو نه ډارېږئ ستنې نه میم سر خط اخم میگن خط قار یگان تا قار میشم پیشانی خودم تو خوب کش میکنه یک خط الف مندازه امو خط دارن امو خط میخوایم که تداوی کنیم ایزی صحیح همین سر پیشانی آسان کار میشه جای سخت کار کردیم پیشانی با ساده کار میشه و همون خط مستقیم است خب یگانه چیزی که دیگه بسیار مهم است یونیت های بوتوکس که ما مصرف میکنیم چند یونیت بوتوکس مصرف میکنیم بر قسمت اگه دو طرف دو رقم شوه در این حالت باز اسیمتری پیدا میشه عدم تناظر پیدا میشه یک ابرو بلند میره یک ابرو پایین میمونه خانه باید یو رقم باید هم ساحه مساوی وي او هم مقدار د بوتاکس مساوی وي مریض آرام ده نجیبه جانه او یس مریض آرام ده نو تو ولې نارامه یې تاسو معلومه ده زه د انجکشن نه فوبیا ده ماته څه وکړو اخیری ای دو قسمت مانده ای قسمت درد نداره او ډاکټران ډیر وایي درد نه داره نه خلک په چاړه باندې حلال کوي وایي درد نه داره نه لري دا زما یو خور ډاکټر ده هغه وایي ما ته خوند نه کوي چې زه هغه سرجري کنه سرجري کنه سادیزم لري ټول ښه دا کمپلیټ شو ټول کمپلیټ اثر به کله نه مونږ بیا ګورو دوه ورځې نه شروع کېږي سبا نه بل سبا او تر اووم ورځ پورې ماکسیمم حالت ته رسیږي اما تر میاشت پورې دا کېدای شي چې کم زیات شي یعنی هغه پوخ حالت میاشت پورې ده درې هفتې تر څومره وخت پورې دوام کوي ښه بوتاکس 9 میاشتې پورې اما چې بوتاکس کیفیت خرابوي تر 4-5 میاشتې پورې آی های ما تاسو به په هغه کې سره ګورو ان شاء الله په استودیو کې او په استودیو کې ګورو نور سوالونه په استودیو کې کوو او بیا مریض نه هغه پوښتنه وکړي چې څه حالت لري مریض صاحب شما خواه کنین ما پس ما استودیو میریم ما خود باز یک ما بعد میبینیم خنده نکن تو مریض هستی بایی نه بیا دکتر صاحب زرد نکی زلانم استودیو تو دا خدا سو کسی ری رو دیدی زم استودیو تو بندار به شروع کی گنده مشکل لره بندار کواز مریض مو ترازی رفسی کنه ان شاء الله اوکی صحیح ده
یو ور بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې مونږ تاسو ته دا په نننۍ خپرونه کې دا چې بوټاکس صحیح ده نو موږ تللي یو د ډاکټر صاحب کلینیک ته کارتسي کې دی دلته کابل کې کولی شي چې ډېر ښایسته ډېر پاک او منظمه ځای کې دی نو چې زه وتی شم تللی شم نو تاسو خامخا ورتلی شئ که نه نو ما سره ناظر محترم ډاکټر صبور صاحب موږ خو هلته کې یو خو سټوډیو کې یو وارې بیا ښه راغلاست سلامونه تاسو ته درانه همکارانو ته او درنو لیدونکو ته وړاندې کوم ښه مننه ډاکټر صاحب چې وخت مو ویسته او څه وکولی شو چې د دې سره چې لږ خلکو ته معلومات ورکړو دا ډېره مهمه خبره ده که نه نو اول خو زه غواړم چې دا پوښتنه تاسو نه وکړم چې دا بوټاکس چې دي که نه صحیح ده دا راته لږ تشریح کوي چې دا د بوټاکس موږ په مخ کې د کم کم ځي دپاره اړتیا لري بوټاکس معمولا ګونجو دپاره استفاده کېږي زیبایي کې ګونجې دپاره او لاین دپاره استفاده کېږي ګونجې څه وخت پیدا کېږي کله چې د پوستکي لاندې عضلات تقبض پیدا کړي کانټراکټ سي شخص سي او دا څه کوي دا یې د عضله بیرته ریلاکس کوي اولي حالت ته راوړي په دې خاطر چې کله چې عضله ریلاکس سو پس له څو ورځې نه دا ګونجې په خپله ورک کېږي او دا معمولا ګونجو دپاره په مخ باندې استفاده کېږي غاړې دپاره استفاده کېږي مخ کې سیف غاړې دپاره هم استفاده کېږي لاسونو دپاره استفاده کېږي خو ډېر قیمت تمامېږي ځکه چې دا ډېر قیمت پروسس دی ډېر قیمت ده او دا مخ دپاره خصوصا ټنډې دپاره ډېر ښه نتیجه ورکوي او د سترګو شاوخوا دا ګونجې دي دې دپاره ډېر ښه نتیجه ورکوي او نور ځایونه چې پیدا کېږي نورې بیا ډېر هغه غواړي مهارت غواړي سکل غواړي فرضاً د نور ځایونو دپاره فرضاً د پزې دپاره ډېر مهارت غواړي ځکه چې پزه کې هم ګونجې پیدا کېږي ګونجې نه پیدا کېږي شکل یې تغیر کېږي بوټاکس سره هغه پس چې اوږده دي او کته دي څوکې دا بوټاکس سره جوړېږي مګر ډېر مهارت غواړي باید ډاکټر ډېر ماهر اوسي په دې حالت شونډې کې نه استعمالېږي صرف سموکر لاین دپاره هغه خطونه چې د شونډې کې دا ارزاني پیدا کېږي څوک چې سګرټ څکي هغو کې دا سموکر لاین ورک کوي اما دا لاف لاین یا نزولیب لاین دپاره چې موږ خاندو دا د شونډو شاوخوا د پزې شاوخوا ته دا خطونه بیا بوټاکس سره نتیجه نه ورکوي نو دې دپاره بیا څه کوئ دې دپاره بیا فیلرز استفاده کوو فیلرز د څه نه کوئ هغه بیل مواد دي هماغه فیلرز چې موږ تاسو په برنامه کې د شونډو دپاره ډکولو دپاره استعمال کوو هماغه فیلرز استفاده کېږي اوکې ښه ډاکټر صاحب اوس نو دا زده چې زما په یاد چې زه پېښور کې مو خدای دې وبخي زما یوه ملګرې وه د هغې انا وه نو چې زه به کله خارج نه رالم نه یې وتې نجیبه جان برای ما یک کریم بیار که نمیرویم لش میشوه کنه نو ما به بیبي ته نو ما به خندل نو ما به چې داسې کریم خو لا نه دي راغلي که نه نو دغسې دا زموږ چې زاړه خلک هغې دا خبره نو زه دا یم چې دا داسې د کریم نه پوهېږم چې هغسې کریم شته که نشته دی خو دا چې بوټاکس راغلی فکر کوم چې دا داسې یو کار کوي نو دا د بوټاکس کولو عمر څومره دی یعنې مین څو کلني خلک یا په کم سټیج کې سکین چې تاسو کولی شئ دا مربوط کېږي د سکین حالت ته نه د عمر ته هر کله په هر عمر کې چې ګونجې پیدا شي کولی شي بوټاکس استفاده وکړو یعنې کوم خاص ایج نه لري بعضې خلک په 40 کلنۍ کې ګونجې نه لري بوټاکس ته ضرورت نه لري لکه ما تا چې نه لرو بعضې خلک په 18 کلنۍ کې ګونجې پیدا کېږي او دا د دوی په ژوند کې ډېره بده اغېزه کوي کار باندې خپل هنر باندې جین هم ډېر مهم دی ډاکټر صاحب ډېر زیات که نه زه هغه رسې موږ دا چې اوس د راغلي وو که نه کلینیک ته که نه نو ډېر خلک چې ما بغیر میک اپ نه ګوري هغې یقیني نه راځي که نه چې الحمدلله زما سکین دا ډاکټر ناست دی مخې دا نه چې زما مخې ته ناست دی تاسو به ګوري زما په مخ کې هېڅ کار نه ده شوی اوس خو نه معلومېږي اوس یې میک اپ کړی نه سیریسلی که نه نو هغه زه کله کله دا هم وایم چې جینز هم ډېر جینیټکس یا ارزیات ډېر نقش لري ډېر عمده نقش لري په څومره وخت کې سړی زړېږي څومره وخت ګونجې پیدا کړي اولنی عامل چې ده جینیټکس ده بیا نور عوامل دی لکه لمر لکه تغذیه دا نور هم بیا تاثیر کوي بالکل صحیح ده ښه نو ډاکټر صاحب دا ته وایي چې کومو خلکو چې په مخ باندې جراحي کړي د هغې تاسو ته څنګه معلومات کېږي یا موږ یې څنګه وپېژنو هغه موږ پېژنو تاسو نه پېژنئ نه عام خلک یې پېژني او راز نه افشا کوو نه ځکه چې ډېر خلک زما مخکې وایي چې فلاني سرجري کړې ده زه نشم پېژندلی که نه نو کوم چې اکټرز دي لکه د بالیووډ یا د هالیووډ نو ایز ان اکټر زه هغې داسې پېژنم دا لکه اوس زموږ تندې وریځې دا
مومنټ کې دي کوم خلکو چې کړي جرای داسې نو د بالیوډ ډېر ښه اکټرز اکټریسز چې تاسو کله هغه اکټینګ کوي که نه نو چونکې زما کار اکټینګ دی زه د هغې فیس ایکسپریشن ګورم چې هغه مخکې څومره مومنټ دی چې مومنټ نه نو پوه شي او فشل ایکسپریشن ډېر مهم ده موږ ورته ګورو چې کوم فشل ایکسپریشن ادا کوئ او په کومه اندازه سره او دا نو دا یو راز ماته پته ده خو کوم خلک چې اوس اکټرز نه دي هغه بیا زه نشم پېژندی دا مربوط کېږي د هغه جرا هغه مهارت ته سکیل ته چې څومره په مهارت باندې خپل عملیات کوي څومره په مهارت باندې خپل کار کوي څومره چې ماهر وي عمره بیا نه معلومیږي چې دا سرجري کړې یا جراحي کړې یا کوم پروسیجر یې کړې ښه او سیفټي څومره ده د بوټاکس بوټاکس هر هغه مواد چې سیف نه وي بیا تاوت ته نه راځي مارکیټ ته نه راځي د بوټاکس سیفټي ثابت شوی هغه اور چې زیات پیدا کېږي لکه چې د ورځو یا پورته ځي زیات یا غورځېږي یا اسیمتري یا غیر ناظر پیدا کېږي په صورت باندې یو خوا یو رقم بل خوا بل رقم دا ټول د ډاکټر مهارت یا د ډاکټر د سکیل پورې اړه لري که ډاکټر ښه کار وکړي هغه یونټ اندازه یا سایز او اناټومي باندې پوه شي نو دا اورز پیدا کېږي نه ډېر ښه ځینې خلک دا اندېښنه لري چې د بوټاکس نه وروسته چې مثلا تاسو په هغه کلینیک کې هم تاسو ویلې چې که ښې مواد نو 9 میاشتې پورې دوام کوي که نه ښه نو 4 میاشتې نو ډېر خلک بیا دا وایي چې بوټاکس دا عمر چې ختم شي تاسو کوم بوټاکس کړي بیا هغې سره جلد یا سکین خرابېږي دا څومره حده پورې صحیح ده په یو حالت کې یو سړی 10 کاله بوټاکس وکړي پس 10 کاله چې بوټاکس تاثیر ختم سي یعنی دوامدار تکرار بوټاکس وکړي پس 10 کاله چې د تاثیر ختمېږي نو هغه سړی خو زوړ شوی 10 کاله او په دې 10 کالو کې نو د هغه عمر چې تېر شوی دا خو بوټاکس اعاده کوی نه سي بوټاکس صرف ایجنګ شاته اچوي وروسته چې نه پرېږدي چې په وخت پیدا سي پس له بوټاکس نه هیڅ مشکل نه پیدا کېږي هغه مشکل چې پیدا شوی د عمر وجې نه دی یو سړی 2-3 کاله بوټاکس کوي په 2-3 کاله څو نور ګونجې پیدا کېږي نارملي هماغه ګونجې خلک چې ویني فکر کوي چې د بوټاکس لا ده بوټاکس داسې عوارض نه لري برعکس څوک چې 15 کاله بوټاکس کوي په ټنډه کې 100 کال لپاره ټنډه بیا ګونجې نه پیدا کېږي مثلا 15 چې بوټاکس وکړي نو تقریبا 100 کاله بیا ګونجې نه پیدا کېږي یعنی نارمل حالت کې د عمر 9 میاشت ده کېدای شي پس له 15 کاله اته 2-3 کاله ته ورسېږي ډاکټر صاحب ورسره که تاسو غواړئ چې تماس ونیسئ یا د دې کلینیک باره کې دقیق معلومات ولرئ د بنډار ایمیل د ایمیل د لارې موږ ته ایمیل راولېږئ د دې کانټیکټ نمبر موږ له تاسو سره شریک کړو ډاکټر صاحب په لیپ باندې به هم پروګرام یې ولرو که نه ځکه چې موږ ټول لګیا یو چې هغې ګورس پورس که نه د دې باید غم وخورو که نه تنبل نسل یو کار نه کوو ورزش نه کوو یا د اداره چوکۍ ده یا د کور چوکۍ ده د موټر چوکۍ ده درې چوکۍ سړی زیات وزن زیاتوي وزن زیاتوي صحیح ده خو دا چې ستاسو وزن نه زیاتېږي زه سپورت کوم منظم اوکې صحیح ده نو ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې راغلی همدې سره دم اخلو د مینې وروسته بیا راساني کېږو راغلاس یو وارې بیا څنګه چې د خپرونې په شروع کې ما تاسو ویلې چې یو ډېره مهمه موضوع چې کومه ده هغه دا ده چې نظر لګیږي که نه لګیږي بیا د نظر چې ونه لګیږي د هغې دپاره موږ تاسو په ټولنه کې ګورو څوک څه کوي نو دا کوم ځای پورې صحیح ده کوم ځای پورې غلط ده باید موږ څه وکړو په دې باندې خبرې کوو د پوهنتون استاد دی له ما سره ډېر محترم استاد عزت الله طارق ښه راغلاست زنده باشید تشکر سلام خدمت شما و خدمت علاقمندان برنامه شما تشکر از اینکه آمدین وقت دادین و زما یو د خوښې موضوع ده دا که نه ما خپرونه شروع کړم هر وخت دا ورو ماشوم چې ژاړي وایي نظر ده چې په سر دې درد دی وایي نظر دی نو دا څومره مهمه ده استاد دا راته وایستئ چې تاسو موږ په اسانه ځکه ستاسو په خبره زه ډېره ښه پوهېږم ځکه زما همیشه کوشش ده چې زما خپرونه کې اوسېږئ ځکه چې ستاسو خبرې ډېرې په اسانه زه پوهېږم نو کله چې زه پوهېږم نو معنا په دې ده چې عام خلک ډېر زر پرې پوهېږي نو زما چې یو تاسو زر وخت تنګوم چې باید راشي خپرونې ته یو وجه یې دا ده صحیح ده نو زه غواړم چې تاسو موږ ته لږ واضح کړئ چې آیا واقعا نظر شته نظر لګېږي که نه لګېږي
خب بسم الله الرحمن الرحیم. در مورد نظر که چیزی که از چشم بازتاب میافته و چیزی که منظر از انسان ها میبینن از چشمشان دو چیز بازتاب میافته. گاهی وقت خب ابعاد مختلف انسان داره، ما تنها سر نظرش صحبت میکنیم. گاهی وقت چیز خوب بازتاب میافته نظر و گاهی وقت چیزای بد بازتاب میافته، مخصوصا از آدمای خوب، از آدم مسلمان، چنانچه پیامبر علیه السلام میگه بسم الله الرحمن الرحیم اتق من فراست المؤمن فانه ینظر بنور الله. از فراست مسلمان بترسید چون با نور خدا میبینه. یعنی که گاهی وقت ما چشم به مریض میشیم، احساس آرامش میکنه مریض، انتقال میتیم، اموره برش قوت میتیم. و گاهی وقت یک چیزی را میبینیم، مجرد که سرش چشم ما را میبینیم از چشم میشناسیم که این نفر در دل خود چه داره. گاهی وقت روانشناسا میبینن، معمولا شما دیده باشه که کسایی که بسیار ترن میدیده باشن اونا از چشم میشناسن پلیس. و شما اگر دیده باشی به فیلم ها زیاد که اکتام شما زیاد میکنید، فیلم های قاچاقبری مواد مخدر از عینکای سیاه استفاده میکنن. به خاطر وقت این پلیس استیشن یا مثلا خارج که سفر میکنی، ما میگم یگان وقت این ایمیگریشن که میری یا مثلا به ویزی آمریکایی جایا که میری، اونا از خودت سوال میکنه. خب اونا روانشناس میباشن، از بادی لنگویجت میفهمه که پس میری باز میای یا نمیای. خود چشم تاثیرات خود داره. در اینجا شما فکر کنید کسایی که اکثرا قاچاقبرای مواد مخدر هستن، وقتی از پیش ازگاه پلیس دیر میشن عینکای سیاه استفاده میکنن، به خاطر از اینکه چشمشان دیده نشه، قابل دید نباشه. و مخصوصا که مستنطق که تحقیق میکنه اون چشم زیاد میبینه. میبخشین زیاد راست میگین. ما یک جایی که رفتیم که مثلا چی میشه چیز میگه اگر عینکایم باشه میگه بکشین، عینکا را بکش. مخصوصا در ویزا و موارد دیگه که دیگه موارد خودم داره. یکی از مواردش همی است که بازتاب درون انسان نشان میده برای کسی که متخصصش است. مثلا اینجا چینایی اگه نوشته باشه خوش آمده، ما نمیفهمیم. کسی که چینایی میفهمه که نوشته است خوش آمده. پس بنان کسایی که متخصص همی بخش هستن به طرف چشمش که دیدن تمامش میخوانن، چون کل خلاصش در موجه می بوده باشه. بنان این با فراست میگه چیزی که بسیار پاک باشه که از چیز خوب انتقال کنه. گاهی وقت هم از طریق چشم چیزای بد انتقال میشه که چیزای تیز می بوده باشه ضرر میرسانه به جانب مقابل. او را نظر میگه، میشه در قالب نظر تعریف میشه که نظر شده. و قرآن عظیم شان هم در مورد پیامبر علیه السلام میفرماید که وقتی تو آیات متبرکه را تلاوت میکنی، کفار قدر زورشان میته، فشار سرشان میه، قریب میشه که با چشمای خود تو را از پای در آورن. چشمای خودم تو میگیرن، سعی میکنن تمرکز میکنن. شما اگر دیده باشه که یک نفر 2 دفعه سن شما سعی کنه، احساس ناراحتی میکنی. چرا سعی میکنه؟ پس او یک رقم امواج برای ساطع میکنه که خوشایند نمی باشه، برای انسان ها خوشایند نمی باشه. از جهت واکنش نشان میده یک نفر که چرا سعی میکنه. پس بنا دین مقدس اسلام مجرده که چشم به چشم میشه میگه سلامتی باد بالای، درود باد، رحمت بالای، که احساس آرامش کنی. چرا مستقیم که چشم به چشم میشدی، شاید نفر خوب باشه، شاید نبوده باشه. اما خوب نبوده باشه، اون نظر میبوده باشه که انتقال میکنه از طریق وای فای، انتقال میکنه یا مثل کال بلوتوت از انتقال میکنه که انتقال کرد، تاثیر منفی بالای شخص میگذاره. بنان به مجرد که انسان چشم به چشم شد سلام میته. خب اگر دورتر بود با اشاره سلام میته. وقتی که سلامتی و درود انتقال داد، خود به خود تاثیرات منفیش از بین میره. بنان از خود از این معلوم میشه که نظر موجود است، نظر هست، تاثیرات خود داره که بیشتر بخش روانشناسی را میگیره. اما خود آیت متبرکه در او وقت مسئله نظر مردم صحبت کردن نمیتونست، متخصص هم نبود. اما قرآن کریم که ذکر میکنه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ان یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر. قریب میشه که غیر مسلمانان با چشمای تیز خود که میکشن سر خودت، قریب میشه که تو بخوان از پای در آورن، شکستت بتن، به زانو بیارن. اما این کار ممکن نیست که اینا بکنن. خداوند جل جلاله تو دفع میکنه. بنان این تاثیرات داره، تاثیر که او خود زندگی انسان ما یک بادش میبینیم که این بود ظاهریش هست میبینیمش. بسیار مواردش بود معنوی است که با چشم سیکن مختل میسازنش. مختل که ساختنش با لحاظ روانی موازنه خود از دست میته. ماشاءالله څومره دیگه منګه یو څه ښه ولرو یا یعنی نظر په باره کې که منګه څومره همیشه دا وایو کنه چې ماشاءالله ورسره وایه که صفت که ماشاءالله وایه دا ماشاءالله. خو این است که آنچه را که الله بخواه نمیشه، آنچه را که الله بخواه میشه، مخالفش نمیشه. پس وقتی که ذکر الله گرفته میشه، چیزای منفی خود به خود تاثیر خود از دست میده. حالا اگر ما بسم الله بگیم مشکل نیست،
الله اکبر هم میگیم مشکل نیست، اما ماشاءالله که میگیم خلاصش عزیز که آنچه را که الله بخواه عمو میشه، بنان چیزی را که چشم بخواه نمیشه. یا کلش اسبابی است که بعدها تعریف میشه و اسبابش معلوم میشه، علتایش نتایجش معلوم میشه بعدا. زه به د تاسو نه پوښتنه کوم چې زموږ په ټولنه کې بیا د نظر دپاره که نه دا چې هغې ته به وروستو راځم چې تاسو څه بهتره یا غوره ګڼئ چې باید موږ هغه وظیفه یا هغه حیات باید ووایو چې د دې د نظر ځکه چې موږ د چا سترګې نه شو کابو کې کولی که نه، نو باید موږ د هغې دپاره خامخا دعا هغه تاسو چې خو زمونږ چې کومې ښځې دي هغه خو چا نه کمې نه دي ناموخته، نو کله به یې د ګیدړې لکۍ زړنده کړي، صحیح ده، کله به هغه نال نه ورته وایي نال د اس هغه به یي ودرېږه هغه ما تاسو هغه د غوا د دغه نه چې جوړوي تپی تپی به ورته راځړولي، صحیح ده. دا شو او دا چې دا د ماشومان هم دودي کوي که نه د سپند او دا شیان دا څه رول لري په دې باندې به هم خبرې کوو، خو زه غواړم چې دمه واخلو دمې نه وروسته راځو. تاسو هم که کومې پوښتنې لرئ دا خو زما پوښتنې دي. او دا نظر موره ورته وایي که نه چشم موره ورته وایي که څه ورته وایي نه پوهېږم. نظر موره و میخر موره بعضی وقت میگنش ښه سر موارد نامه مختلف داره. دمه واخلو یا بیرته راځو خبر ته یې دمه ورکړو. یوارې بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره د بوټاکس په باره کې د ښایستوالي خبرې وکړي. بیا چې هر انسان زه دا وایم چې هر انسان د هر انسان څهره خپل خواږه لري، ځکه چې خدای پاک داسې څه نه دي تخلیق کړي چې هغه ښایسته نه وي، صحیح ده، او بیا چې ښایسته وي نو نظر هم لګېږي. نو دا راته وایي چې دا د وزې اوس مې ویلي دا د ګیدړې لکۍ دا د اس نال دغه چی شی ده تپی، صحیح ده، دا سره واقعی نظر ختمیږي؟ نه اینا تاثیر خدا ندارن، صرف مردم شاید از لحاظ روانی یک مقدار احساس راحتی کنن که گویا یا تاثیر خدا داره، تاثیر خدا نداره. پس ادویه‌هایی است که دعاهایی است، دعای خاصی در موردش، مثلا بسم الله الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء و هو السمیع العلیم، ایره چف کرده بره خداوند جل عظمته رو پناه میخواه به خداوند. حالا اگر عربیش هم نمیفهمد تنها به فارسی هم میتونه که به الله پناه ببره از شر هر چیزی که خلق کرده. و قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس رو صبح شام 3 دفعه بخونه، این دیگه تاثیرات منفی بالاش نمی داشته باشه. و یک مورد دیگه است که وقتی دعا را میخونه خودش هم انرژی میگیره، خودش هم احساس میکنه که من در پناه و در یک قسمت هستم، در پشت زریستم، دیگه چیزی تاثیر نمیکنه. در پهلوی از اینکه تاثیرات مثبت داره لحاظ اعتماد خودش بالا خود اعتماد می داشته باشه که دیگر چیز بالا تاثیر نمیکنه. خود از یم څومره ښایسته خبره که نه چې دوی دا وایي چې په ځای د دې چې د ګیدړې لکۍ راوځړوئ او هغه وکړئ دا بل څه شی و دا نال راوځړوئ د خدای نوم واخلئ او هغه اسونه ویل کړي نو هم ثواب درته کیږي او هم د دې بلاو نه معافي. زه اوس یو بل پوښتنه، زه اکثرا کور نه لرې اوسېږم او که نه هر مور ته خپل البته ښایسته اوس که زه ښایسته یم که نه یم خو مور ته مې ډېره خوږه یم، نو هغه ما ته چې ته ډېر نظر کېږي. نو زه همیشه چې د کور نه وځم نو 3 وارې چارکول، 3 وارې آیت کرسي، 3 وارې الحمدو او 3 وارې درود شریف دا زه او بیا نو زه ځان سپارم او دا زما نه وړکۍ خور ده هغې ما ته ویل دي. او یقین وکړئ چې ته یو د مرګ نه زه نه وایم چې ځکه چې مرګ که مې اجل پوره خو هغه دی، خو زه دا وایم چې زه د هر بد نیت او د بخیلانو نه او دې نه په عوض کې دې دعا ته تاسو ته وایي چې باید دا څومره فایده یکی از نتایج همیست که یادت را چیزی نشده دیگه. دعا هست که قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، وقتی که شما تحلیل ارزیابی کنید تمامش میبینید که پناه خواستن است. پناه خواستن مخصوصا از اون خانمایی که گریه میکنن چف میکنن که سحر است، پناه خواستن از اون خانم‌ها یا از اون مردایی که حسد دارند، کینه دارند،
وقتی کسی حسد و کینه در مقابل داشته باشه به نحوی از آنها او را بارز میسازه و روشن میسازه و او طبیعی که وارد ضرر میرسونه. آیت کرسی؟ آیت کرسی تا سحر و جنیات آدم پناه میده، چنانچه که یک از بزرگای خود جنیات که ابلیس بود در یکی از احادیث می که برای یکی از اصحاب پیامبر میگه اگر شما آیت کرسی را بخونی از شر ما در امان میمانی. و پیامبر رو هم تایید میکنه که میگه که گرچه خودش دروغگوی است اما این صحبتش راست است. بنابراین آیت کرسی دیگه خصوصیات زیادی داره. خود تنها امی که انسان از شر آنچه که خداوند خلق کرده پناه میتش. دیر خوب. اول الحمدم دغه. بله الحمدلله امی که الحمدلله فاتحه است و برش تمام موارد باز میسازه، رحمت ها را باز میسازه. مثلا قل اعوذ بالفلق کسایی که حسد و کینه و چیزا دارن، بدبینی دارن، از اونهایی را به امان میسازه. قل اعوذ بالناس هم شکل است که از سحر و حسد و کینه و دشمنی و جن انس از همه انسان پناه میسازه، در امان میسازه. وقتی که در امان ساخت میتونه یک انسان لحاظ روانی راحت احساس راحتی کنه. په خپل ډیر دا چې د کله دعا نه وایم نو زه فکر کوم چې په دې به یو څو دقیقې وخت اخلي خو انسان هغه قلبا او ذهنی ډیر راحت شي سره کنه او مطمئن شي. تاسو مخکې ویل از لحاظ جسمی وقتی که ما احساس تشنگی میکنیم آب مینوشیم. وقتی که روح ما تشنه میباشه که هر چی آب بنوشیم سیر نمیشه مگر اینکه به ذکر خدا. وقتی که آیات متبرکه را ذکر میکنیم هم سیراب میشه. وقتی که سیراب شد احساس راحتی میکنیم. بنان وقتی که احساس راحتی کردیم چیزای دیگر برای ما تاثیر نمیکنه. خب حالا در عرف ما مثلا تکی سرخ شما ذکر کرده. تکی سرخ از این جهتی کدام نظروردار نیست، کدام چیزی نیست که مشکل رفع کنه. صرف دانشمندایی میگن با مجرد دیدن اونم چیزی که باید تاثیر خدا کنه تاثیر خدا میکنه با اول دیدنش. بنان وقتی چیز سرخ است به ذاتی لحاظ روانی انسان جذب میکنه و خود که آدم میبینیش که دیدش میگه اونا میگن لحاظ شرعی من نمیفهم که استاد روانشناسی هم حاضر است آمده ان شاء الله در خدمتتان میباشه که اونا میگن با مجرد دیدن عمو چشمش اول دسترخی میخوره که دسترخی خورد تاثیر منفیش عموجه میده. خب اسپندم از زبان زردشتی مقدس میگه. گوسپند اصلا حیوان مقدس، اسپند دانه اسپند. اونا در عبادات خود از او استفاده میکردن. بوالی سینا وقتی که دی تحقیق میکنه میبینه این میکروب میکشه دودش. معمولا در اطراف زخم اسپند توصیه میکرد بوالی سینا به خاطر که میکروب میکشت. یا کسی که بستر مریضی میبود صبحانه و شام اسپند دود میکرد که امو بستر میکروب نداشته باشه. بعد مردم فکر کرد که اسپند بلاوردار است. این گپ غلط است. اسپند بلاوردار نیست، اسپند میکروب کش است. میکروب میکشه در فضایی که دود میشه. اما در جایی که اسپند دود کنی که نظر ورداره او نظر ورداشته نمیتونه، نه خیر به او نهفته است نه شر به او نهفته است، بلکه تنها میتونه میکروب کش بوده باشه که ما از او دقت کنیم فلسفیش بفهمیم که تنها میکروب میکشه. میتونیم به این عقیده نباشیم که اسپند یا نعل اسب و یا تپی و یا شاخ گاو و این موارد میتونه بلاوردار باشه یا تکی سرخ. اینا بلاوردار نیست. اینا یک بلایی که می باشه تنها با دم کردن با دعا میتونیم بلاورداری رو بریم که دفع کنیم ضرره. اما با این چیزا اگر ما موکول کنیم نه تنها که کار خوب نمیکنیم کار بد هم انجام میدیم که خداوند جل پیامبر صلی میگه کسی که توکل خدا به چیز دیگه میکنه خداوند او را میلا میته میگه به مون چیز توکل کو دیگه. اگر به خودش توکل کردی چون پیامبر بزرگ اسلام میفرماد که از آدرس خداوند که من به گمان بندیم هستم، اگر بندیم بالای من گمان خوب کرد کار خوب برش انجام صورت میگیره. اگر گمان بد کرد کار بد، مثلا یک نفر فکر کنه که مرا خدا نمیبخشه پس طبیعی است که مورد رحمتش قرار نمیگیره. مثلا بگه من بسیار بدبخت هستم، بدبخت میشه دیگه به می فکر. چون پیامبر بزرگ اسلام میگه با خداوند تو تعامل کرده. اگر تعامل نیک کنه که مرا خداوند حفاظت میکنه پس حفاظتش میکنه. اگر بگه که من مریض نمیشم نمیشه دیگه، چون قوت هم به خود حاصل میکنه و از اون طرف دیگر اما گمان خدا بالای الله گمان نیک میسازه و وقتی گمان نیک ساخت قوت باطنیش هم زیاد میشه. با دم دعا میتونه خدا از این چیزا حفاظت کنه. در غیر از این موارد حفاظت کنندش نیست. ډیر زیات مننه. او یالله جان استا هم مربع تیار ده که نه تیاری؟ بله نزدیک است نجیبه اگر جان. وقت میگیره وقت میگیره کم کلگان باید تیره شد. شما یک نیم ساعت وقت داریم مگم برنامه وقت دونگه خبرونی وقت خلاص شه. تشکر بخیر باشین یالله جان. اگه چې د مربع وقت لري ډاکټر سه استاد نو بیا بده سکو چې دا بیا بل پروګرام کې مونږ خیر باشه باز دیگه قضایی میاریم قضایی صحیح نو پولیو لم سپارم خوش په ولري الله مو ملشه تل دی افغانستان د الله